بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله موږ په بل ټاپک باندې خبرې کوو. انیمل هسبنډري. انیمل هسبنډري په ساده پښتو کې مطلب دا دی لکه زموږ سره چې په کور کې څومره ځناور خلک ساتي، لکه غوا شوي، ګډې شوي، وزې شوي، سپي شو، اسونه، خره، قچر، دا ډېفرنټ انیملز دي که نه. د دې کورنۍ چې کوم انیملز دي د دیو مطلب په هره طریقه باندې د دیو خیال ساتل، لکه دیو د خوراک، د دیو د اوسېدو د ځای، د دیو د اوبو، د دیو د بیمارۍ. مطلب دا دی چې دا چې کوم ډومېسټیکېټډ انیملز دي، کورني ځناور دي، دیو ته چې د ښه ژوند تېرولو لپاره څومره څه پکار دي، څومره څه ضروري، د هغې خیال ساتل، د هغې منیجمنټ کول، دیس از کالډ انیمل هسبنډري. انیمل هسبنډري اصل کې زموږ سره د اګریکلچر یو برانچ دی چې په دې کې به موږ د کورني ځناورو یا د ډومېسټیکېټډ انیملز په هره طریقه باندې د هغې خیال ساتو. ما ورته اوس ویل لکه دغه ځناور بچي راوړي، دغه بچلو راوړلو، د هغو خیال ساتل، دا ځناور به څه خوري، څه بسکي، یا د چېرته اوسېږي، د دوی د یخنۍ د ګرمۍ. لنډه دا د A to Z چې څومره دې ځناورو ته د ښه ژوند تېرولو لپاره څومره څه پکار دي، دغې ته موږ انیمل هسبنډري وایو. دې ډیفینیشن ته تاسو لږ وګورئ. د سټډي آف ویریس بریډس، ویریس ډیفرنٹ مختلف او بریډز نسل، لکه مختلف نسل والا ځناور شته دی په کورونو کې اوسېږي که نه. او ډومېسټیکېټډ انیمل، ډومېسټیکېټډ انیملز کورني ځناور، هغه ځناور چې په کور کې څوک ساتي او د هغې نه څه پیدا اخلي، هغې ته موږ ډومېسټیکېټډ انیملز وایو. and their management for obtaining better products and services from them is called animal husbandry. ګوره د کوم ځناورو چې په کور کې موږ ساتو او د هغې موږ په هر لحاظ سره خیال ساتو، د هغو د اوبو، د خوراک، د بیمارۍ، د بچو د راوړلو، مطلب د ایوریثینګ د هغې موږ خیال ساتو، د هغې نه به موږ ځان ته څه پیدا سیلو. نو د دې چې موږ کومه خدمت کوو یا کومه منیجمنټ د دې کورني ځناورو کوو، نو دې نه به موږ ته څه خامخا څه پیدا میلاویږي نه. ګورئ بیټر پروډکټس اینډ سروسز، څه خدمات به موږ له ځناور کوي. نو دلته لږ وګورئ دا پروډکټس او سروسز مطلب موږ له کورني ځناور څه څه کوي. او په ډیټیل وایو، خو دلته ما یو څو لیکلي، لکه فرض کړه کورني ځناور موږ له میلک راکوي، غوښه به راکوي، کلاتینګ، ټیک ده، د هغو د وړۍ نه یا د هغو د سکین د څرمن نه مطلب مختلف د اغوستلو لپاره څه شیان استعمالیږي. کیرینګ لوډس، لوډونه به مطلب خر شو، اتي شو، اس شو، په دې باندې مطلب موږ لوډ وړو که نه. اینډ سیکیورټي، او سیکیورټي به موږ لګوي. سیکیورټي مطلب دا دی چې سپو ته اشاره ده. ته شپې خو ټی ټو دی او سپی یخي او مطلب ستا کور ته هغه څوک نه پرېږدي، ټیک ده، هغه ستا سیکیورټي کوي. نو دې ته موږ انیمل هسبنډري وایو. اوس به موږ ډیفرنټ کیټګري اف انیملز وایو. ګوره زموږ چې ټوټل څومره دنیا په دې دنیا کې مختلف ځناور دي، هغه زموږ سره په درې مین کیټګري کې موږ تقسیم کړلي. هغه کې یو دی وایلډ انیملز. وایلډ انیملز هغه ځناور دي کوم چې په ځنګلو کې اوسېږي، لکه شیر شو، ګیدړ شو، او داسې مختلف نور ځناور دي هغه په ځنګل کې اوسېږي، د هغو د انسان سره داسې خاص تعلق نه وي، هغې ته موږ څه وایو؟ وایلډ انیملز. بل زموږ سره دی ټیم انیملز. ټیم انیملز هغه ځناور دي چې هغه چېرته په ځنګل کې، ټیک ده، او ته بیا دغه ځنګل نه راولې کور کې عادت کې او ټرین کې، او مطلب ځان به څه کار کولی شي، لکه مطلب ایلیفنټ یا چمپینزي وغیره، ته کور ته راوله او ټرین یې کړه او ځان ته خدمت اخیستی شي، دغې ته موږ ټیم انیملز وایو. او په 3 نمبر زموږ سره دی ډومېسټیکېټډ انیمل. ډومېسټیکېټډ انیمل تاسو دلته وپېژانده، هغه ځناور چې هغه مطلب خلک په کور کې ساتي. نو ډومېسټیکېټډ انیملز به موږ اوس امپورټنس وایو، اهمیت چې د دې کور کې چې کوم ځناور موږ ساتو، د دې زموږ په ژوند کې څه اهمیت دی، موږ له څه کوي. نو دلته کې بیا دا موږ مزید مطلب په څلورو ګروپونو کې تقسیم کړلي د دې سروس په لحاظ سره. ها نو په دې کې دې څلورو ځناورو کې زموږ څه اولنی دی میلک اینډ میټ انیملز، بل دی ډراپډ انیملز، بل دی فایبر سکین ایلټینګ انیملز، او بل دی میټ اینډ ایګ ایلډینګ انیملز. ګوره میلک اینډ میټ انیملز به داسې ځناور دي دا به موږ له شوده راکوي او غوښه به راکوي، ظاهره خبره ده. نو په دې شودو راکولو او غوښې راکولو کې مطلب ډیفرنټ ځناور دي، هغه اوس تاسو ښه پېژنئ. میلک اینډ میټ چې موږ له کوم ځناور راکوي هغې ته موږ مطلب کیټلز وایو. کیټلز، ټیک ده، کیټلز. نو ګوره هغه کیټلز چې موږ له میلک او میټ راکوي، نو په هغه کې څوک څوک کېدای شي، هغه کې مطلب کاو، شیف، ګړه، ټیک ده، او دې نه علاوه زموږ سره ګوټ هم دی، بیزه. نو په دې کیټلز کې چې کوم فیمیلز دي هغه به موږ له شوده راکوي. او بله خبره د غوښې ده، نو غوښه خو دواړه راکولی شي، ټیک ده، که فرض کړه ته غوایه لال کړي او هغه هم دله غوښه درکوي، که شیپ، که ګډ او که ګډ،
که بزده او سیرلی دا تاله کې هغه تاله غوښه درکولی شي. دین علاوه چې ګوره دلته کې د غوا چې کوم دغه دی دا مذکر مطلب غوایې ته اشاره ده. هغه غوایې تاله مطلب په لوډ راښکلو کې هم کار کولی شي. ښکته په دې ښارو کې اکثر بیل ګاډي ورته وایي. هغه ګاډی مطلب یو غوایي راکاږي او په هغه کې ډېر شی لوډ اچولی او هغه د یو ځای نه بل ځای کې ته وړي. دا خو زموږ سره د میلک اینډ میټ انیملز خبره شوه، هغه ځناور چې موږ له شوده راکوي او غوښه راکوي. نو دغه موږ له کیټلز دي او کیټلز کې مطلب کاو شیپ ګوټ ډومسټیکیټډ انیملز خصوصا دا دي. دې سره بفیلو میخه چې څه ته وایي هغه هم فیمیل موږ له دغه راکوي شوده راکوي او میل یې فیمیل یې دواړه غوښه راکوي او بیا میل کې هغه دغه هم راکاږي ګاډی شان راکاږي په هغه باندې سامان وړي راوړي. ښه جناب اوس دلته کې دا کیټل چې موږ له کومه میلک راکوي د دې میلک خبره کوم. ټیک ده. میلک د دې میلک نه موږ ته ډفرنټ شیونه میلاویږي. اوس دلته کې دا ټکي اوس یاد کړئ زموږ سره دی ډایري پروډکټس. اوس ډایري پروډکټس ته په دې ځان پوهېږي. ډایري پروډکټس موږ سره هر هغه څیز چې موږ ته د دې کیټلز د شودو نه میلاویږي. دا ګوره موږ سره میلک دی، میلک شوده موږ تر چا نه میلاو شو؟ د کیټلز نه میلاو شو که نه، د غوا ګډې بیزو نه. ټیک ده. د دې نه موږ ته میلاو شو. نو ډایري پروډکټس ته وایي. ډایري پروډکټس هغې ته وایي چې دې شودو نه څه جوړېږي. د شودو نه څه جوړېږي او تاسو ته پته ده. مطلب ګوره فرض کړه دا زموږ یو لوښی دی. ټیک ده. په دې لوښي کې مطلب شوده پرتې دي. د غوا ګډې بیزې نه شوده راخلي. دا مطلب ګرم به کړي، د ګرم وبه یې خوټ کړي. د خوټ کولو نه بعد مطلب دی کې زموږ سره دلته کې پر پاسه هغه ملایي شان جوړېږي، کریم. ټیک ده. هغه کریم ته تاته میلاویږي. کریم اوله خبره شوه د کریمو. بیا دا کوم شوده چې دي دا شوده خو په خپله هم ته په استعمال کې راوستی شي، داسې خوړلی شي یا چای پخولی شي یا مطلب پیرني ډفرنټ شیانو کې استعمالېږي. او دا شوده ته مطلب هغه ته اړېلی شي کارډ ماسته ته هم جوړولی شي که نه. ټیک ده. دا ماسته چې بیا ته کومه جوړ کړو د دې کارډ نه ته ځان اخوا بیا مختلف شیونه جوړولی شي. د دې کارډ نه مطلب لسی په اردو کې کوم لسی شوملې ته هم جوړولی شي. او د دې کارډ نه مطلب ته ځان له بټر کوچ چې ته وایي بټر دا ته هم ځان جوړولی شي. کلیر. او دې بټر نه بیا خوا ګیم ته ځان جوړولی شي. دا ګوره دا ټوټل چې څومره زموږ سره دي ته موږ ډایري پروډکټس وایو. ډایري پروډکټس مطلب دا دی چې کیټل تاله کومه شوده درکړلي کومه میلک درکړلي د هغې نه ته دا شی ځان استعمالولی شي. څه به ته استعمالولی شي؟ هغه کریم ملایي میلک په خپله استعمالولی شي. دا میلک ته مستو ته اړېلی شي. د مستو نه بیا ته ځانله لسي جوړولی شي او د دې مستو نه ته ځانله کوچ استعمالولی شي. د کوچ نه ته ځانله غوړي مسیلولی شي. او د دې کارډ نه د دې دا چې کوم دا مسته دي د ده نه ته ځانله چیز هم جوړولی شي. چیز. ټیک ده. ها دا خو لکه کیټل موږ له دغه چې ژوندی څاروی په کور کې ته کم ساتي هغه ته له دوه مین شیونه درکوي. یو ته له دغه شوده درکوي او چې ژوندی یې رسه او دغه شودو نه مطلب ته دا پروډکټ حاصلولی شي. او بل دغه ژوندی کیټل دغه څاروی ته له مطلب بل چې کوم ویسټ پروډکټ ته دي مطلب موږ چې کومه ګوبر ورته وایو ډنګ. ټیک ده. DUNG ډنګ. دا ډنګ هم تاله درکولی شي. میل فیمیل دواړه دغه ځناور دي دغه مطلب ویسټ پروډکټ دغه کوي که نه دا کوم چې کوم ګوبر دی دې ګوبر نه مطلب د کلو علاقو کې خاص کر په دیهات علاقه کې د دې نه داسې پلنې شان شیونه جوړوي ده. ټیک ده. او دا داسې په دیوال باندې لګوي دا وچ شي او دا به طور مطلب پیول بیا استعمالېږي. خلک یې سیزي ځله به پخلی کوي. او د دې نه علاوه چې کوم دا ګوبر دی یا دا ډنګ دی دا زمینداران پټي ته وړي فارم دا پټي کې دا په طور پټلایز استعمالوي په طور سره. ځکه دا ډېر ښکلی څیز دی سره د زبردست څیز دی د بوټو لپاره. نو دا بوټو له به طور سره هم استعمالېږي. او کور کې بعضې خلک به طور پیولز هم استعمالوي. خشاک مطلب وچې کړي او پسې په دیوالونو یې وتپي او هغه وچ او هغه بیا دغه سیزي. اکثر ښکته په دې ښارو کې زیاتره هم دا کار کېږي دغه دا پیول به طور پیول دا ډنګ استعمالول. ګوره مونږ چې کوم د کیټل خبره وکړه د کیټل مونږ مین دوه خبرې وکړې چې کوم کیټلز دي او مونږ شوده راکوي او که د مړه حلالۍ نو تاله به غوښه هم درکوي. خو چې ژوندي نو په ژوند به تاله دا کیټل دوه شیونه درکوي یو میلک او بل دا ډنګ. نو د میلک ما تاسو ته خبره کړه دغه میلک ته ځانله مختلف شیونه جوړولی شي او استعمالولی شي او د پروټین او دا څخه ښکلې ذریعه ده تا ته پکې میلاویدی شي. او بل دا ډنګ دی ډنګ به طور پیول او به طور فرټلایزر هم استعمالولی شي.
ها د میلک اینډ میټ انیملز نه بعض موږ سره دی ډراپټ انیملز. ډراپټ انیملز ساده خبره دا ده چې دا به هغه ځناور چې دا به ته بطورې دا به تاله لوډ راکاږي. لنډه خبره ده لکه بیلګاړی یا چې کوم اسونه دي، خره دي، خچر دي وغیره په دې باندې خلک لوډ وړي که نه، دا به تاله لوډونه راکاږي. نو په ډراپټ انیملز کې زموږ سره ایلیفینټ هم کېدای شي، هاتي، ټیک ده. د هغې نه علاوه ډنکي خر، هارس اس، کیمل اوښ او غوایه، ټیک ده. داسې بفلو چې کوم میل دی، سنډه چې ورته موږ وایو، دا مطلب موږ له ډراپټ انیملز دي موږ له یو لوډ وړی شي. داسې په خپله شا همغه لوډ وړی شي او مطلب هغه ګاډی پسې هم هغه ریړه شان پسې هم تړلی شي او دغه سامان به تاله راکاږي. ښه د دې ډراپټ انیمل نه بعد بیا زموږ سره داسې ځناور چې فایبر سکین ایلډینګ انیملز، داسې ځناور چې هغه تاله فایبر درکوي او سکین چمړه. نو دغه فایبر او دا سکین موږ مختلف د چمړو نه مختلف کارونه کوو، مطلب پیزار کې استعمالیږي، کوټونو کې استعمالیږي، کپړې جوړولو کې استعمالیږي، ډفرنټ شیانې دی موږ جوړولی شو. دا به کوم انیمل چې موږ له مطلب سکین او فایبر راکوي، چمړه راکوي، نو په هغه کې مطلب دغه غوا چې ته حلاله کې دې چمړه ته حاصلولی شي، غوایه مطلب بیزه او دغه کوم ګړې سیرلي وغیره دا څومره چې ته حلالوې دغه چمړه ته ځان استعمالولی شي. ټیک ده. دې چمړې خرڅېږي بیا ته ډفرنټ شیانو کې هغه استعمالیږي. د دې نه بعد بیا زموږ سره دی میټ اینډ ایګ ایلډینګ انیملز، هغه ځناور چې هغه موږ له غوښه او ورسره د غوښې سره سره انډه راکوي. دغې کې زموږ سره مطلب د هند چرګې او مطلب د چرګې چې کوم دی میل دی، بانګیان چې موږ ته وایو، دا په کور کې موږ ساتو که نه، موږ د ډومیسټیکیټډ انیملز خبره کوو. او دې نه علاوه بطخې هم دي، ډکټس، دغه هم مطلب خلک کور کې ساتلی شي او انډې مو له ورکوي او د انډو سره سره هغه حلالولی هم شي، خوړی هم شي. نو دا زموږ سره هند دا موږ له غوښه هم راکوي، که حلالوي چې غوښه ده او که ساتي وي انډې به درله درکوي. او د هند نه علاوه مطلب ډکس. هم دا زموږ سره نننی ټاپک شو د انیمل هسبنډري په باره کې. انیمل هسبنډري په باره کې ما تاسو ته اوله ډیفینیشن وکړو چې مطلب د اګریکلچر داسې برانچ چې په دې کې موږ د ځناورو په هر لحاظ سره خیال ساتو. څه دپاره؟ د خپل لالچ دپاره چې مطلب دغه ځناور موږ کومه د هغې خیال ساتو یا د هغې کیر کوو، هغه به موږ له خامخا څه واپس خدمت کوي. دې دپاره که نه هسې څوک دی چې هغه خدمت نه کوي. بیا موږ دغې نه مطلب موږ له څه راکوي، مطلب چې د غوښه، کلاتینګ، کیرینګ لوډس او سیکیورټي. ټیک ده. مختلف کارونه موږ له مطلب ډومیسټیکیټډ انیملز کولی شي. بیا موږ ځناور په مختلف کیټګري تقسیمولی شو. مین 3 قسم باندې وایلډ انیملز، ځنګلي ځناور، زموږ د انسان څه کار نشته دی. بل دی ټیمډ انیملز. ټیمډ انیملز هغه چې د ځنګل نه دی راوستی، په کور کې ځان ټرین کړي او څه نه څه کار بدله کوي. بل دی ډومیسټیکیټډ انیملز، کورني ځناور. د کورني ځناور اهمیت بیا موږ وایو، مطلب ځینې داسې ځناور دي چې موږ له میلک او میټ راکوي. ټیک ده. په کور کې چې کوم ځناور موږ ساتو، هسې خو نه ساتو، ما خو تاسو ته وویلو چې څه خدمت به موږ له کوي، څه به راله جوړوي، څه کار به راله کوي. نو ګوره زموږ سره چې کوم کیټلز دي، معلوموي شي مطلب غواګړي، بیزې وغیره، هغه کې موږ د دیو ژوندیو جو میلک به راکوي، شوده به راکوي. ټیک ده. فیمیل او میل به مطلب بعضې لوډ هم راوړی شي او که فرض کې بیا ته حلالوې نو ځان ته غوښه حاصلولی شي. د کوم میلک چې تاله درکړي، د دې میلک نه ته مختلف شیونه بیا ځان حاصلولی شي. ما تاسو ته چې کریم، ماسکه، غوړي، شوملي، کوچ، ډفرنټ شیان ته حاصلېږي که نه. د پروټین ډېره ښه ذریعه دي. زموږ ډایري پروډکټس ویلی شو او بل ډنګ هم ورکوي، دغه کوم ګوبر وغیره. دغه کور کې زنانه اکثر به طور فیولزم استعمالوي، ځان له وچ کړي او بیا یې سیزي پخلی به کوي. او بل زمینداران چې کوم دي پټو ته وړي به طور فرټیلایزر استعمالوي. د دغې نه بعد بیا زموږ سره ډراپټ انیملز. ډراپټ انیملز دلته دی چې هغه به تاله لوډ راوړي، یا پرې مطلب سورلي کې او یا به دله لوډ راکاږي. لکه فرض که اوس اس دی، په اس باندې موږ عامه سورلي کوو، ټیک ده، ډېر زیات سپیډ سره. او کم اس اوښ چې دی، اوښ په ریګستان کې به د شګو علاقو کې مطلب بغیر د اوبو نه د ډېر ټایمه پورې هغه سفر کولی شي. او داسې دا غوایان یا سنډګان وغیره دې باندې موږ هغه ریډي میډ راکوو، مطلب هغه لوډ موږ له راوړی شي. د دې نه علاوه بل داسې ځناور دی چې فایبر او سکین چمړه موږ له راکوي. دغه سکین او دا فایبر په مختلف شیانو کې استعمالیږي. بیا داسې ځناور موږ سره شته چې هغه موږ له غوښه هم راکوي، ورسره سره انډې. که فرض که ژوندی ساتي، ژوندی به دلته راکوي، او که حلالوي شي بیا به دغه غوښه شي، غوښه یې وخوره، مطلب چرګان. ټیک ده. زه امید کوم تاسو به دې ټاپک پوه شوي. بیا به په بل ټاپک ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.